بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو مشرانو ما ټاپک نوم ورکړی دی چې prove that f is inversely proportional to r square. دا یو ټرم دی، دا به تاسو لیدلی په کولم لا کې هم او په لا آف یونیورسل ګریویټیشن کې هم موږ په 13 لیکچر کې دا ویلی وو چې force is inversely proportional to r square. او بل ټرم هو دا ویلیو چې force is directly proportional to m1 m2. نو په هغې کې دا یو څیز دی چې وی force inversely proportional دی r square ته. دا څنګه inversely proportional دی؟ نننی لیکچر کې به موږ دا پروو کوو چې دا څنګه inversely proportional دی r square ته. صحیح ده؟ نو چلی شروع کوو پې. ګوره مونږ سره یو ابجیکټ دی په سرکل کې ګیر چاپیره چورلی. مونږ به والو داسې یو ابجیکټ. ګوره مخکې به یو سرکل جوړ کړو چې په دې سرکل کې مونږ سره دا یو ابجیکټ دی. صحیح ده؟ او دا ګیر چاپیره په دې سرکل کې موشن کوي. صحیح شو؟ د دې سرکل به یو سنټر وي دا لکه مونږ به مرچوغه والو. مرچوغه خو به تاسو لیدلي که نه، یو مزي پورې مونږ کاڼې وتړو او ګیر چاپیره بیا تاوو چورلوي. نو دا مطلب زمونږ هغه لاس دی، هینډ دې ځای نه مونږ نیولی او دا هغه کاڼې دی، دا مونږ مزي پورې تړلې کاڼې نه. اوس په دې مزي باندې به یو قسم فورس لګي چې هغې فورس ته مونږ څه وایو؟ سنټریپیټل فورس. په اف او چوټا سی باندې مونږ ریپرزینټ کوو سنټریپیټل فورس. د دې سرکل به یو ریډیس هم وي. صحیح ده؟ چې هغې ته مونږ وایو آر ریډیس. صحیح ده؟ په وی ویلاسټي سره دی چورلی ګیر چاپیره په سرکل کې موشن کوي. صحیح شو؟ نو ګوره مونږ ته پته ده چې سنټریپیټل فورس د څه برابر دی؟ سنټریپیټل فورس مونږ سره برابر دی اف سی. دا مونږ سره برابر دی د ام وی سکویر ډیوایډ بای آر. صحیح ده؟ سنټریپیټل فورس څه برابر دی؟ د ام وی سکویر ډیوایډ بای آر. اوس مونږ ته بله هم دا معلومات شته دی چې ویلاسټي د څه برابر ده؟ ډسپلیسمنټ ډیوایډ بای ټایم. As we know that v is equal to displacement divided by time. کله چې په سرکولر پات کې دا ابجیکټ موشن کوي نو دا به ډسپلیسمنټ کور کوي. سوره ډسپلیسمنټ په کور کوي. نو د دې سرکل دا ټول سرکمفیرنس دا د دغه ډسټنس پی کنه یا ډسپلیسمنټ پی کنه. نو تخکې ته مونږ وایو د سرکمفیرنس دا به هم د دې دا ډسپلیسمنټ شي. صحیح ده؟ ډسپلیسمنټ به د څه برابر شي؟ د سرکل سرکمفیرنس د څه برابري؟ مونږ ته پته ده چې هغه برابري د 2 پای آر او ورسره په ډیوایډ کې دی ټي. صحیح شو؟ اوس ته دا ویلیو راواخله او په دې ایکویشن کې پټ کا. نو اف سی دا به مونږ سره برابر شي د ام د وی سکویر په ځای باندې به ته دا ولګې هوا لګي. نو د وی سکویر په ځای به ته دا ولیکې چې 2 پای آر ډیوایډ بای ټي او هول سکویر دی پیینې په وی باندې سکویر دی کنه، نو په دې باندې به هم هول سکویر شي. صحیح شو؟ او په ډیوایډ کې وسره دی خپل آر دا مې ولیکو. صحیح شو؟ دا سکویر دننه اپلای کم په دې ټولو باندې نو دا به ما سره راشي په 2 چې زه سکویر اپلای کم 4 به راشي. ام وسره ولیکه 4m پای سکویر بشي آر سکویر بشي ډیوایډ بای ټي سکویر بشي او لاندې ډیوایډ کې وسره دی آر. صحیح شو؟ داسې به راشي که نه. اوس ګوره آر سکویر دی او دلته کې لاندې آر دی. دا آر به د دې سکویر سره کټ شي، بره به یو آر پاتې شي. صحیح شو؟ نو لاندې به راشي موږ سره اف
دا به مونږ سره برابر شي دغه سنټریپیټل فورس دی دا به مونږ سره راشي د څه برابر دا به مونږ سره برابر راشي د 4m پای سکویر او r یو ډیوایډ بای t 2 صحیح شو د دې برابر بشي کنه اوس که تاسو ته پته یې نه کپلر یو لا ده یو قانون دی په هغې کپلر لا کې څه وایي کپلرز لا کپلر لا کې وایي چې ټي سکویر به ډایرکټلی پروپورشنلي څه ته آر کیوب ته نو کله چې مونږ دا پروپورشنلیټي کانسټنټ ختمو نو څه چل به کوو دا ټي سکویر دا به برابر شي د کې یو کانسټنټ مونږ ولګو او آر کیوب دا کې کوم یوازې کوو نو څه چل به وشي دا کې به مونږ سره برابر شي د ټي سکویر او آر کیوب صحیح شو یا دا کې دی که نه نو که دا زه الټه کړم نو 1 ور کې به شي چې دا مې الټه کړو نو دی خوا به دا مې الټه کوم که نه نو دا به شي آر کیوب ډیوایډ بای ټي سکویر دا مونږ سره یو ریلیشن راغی دا ځان سره سمبال کیدی په کار به راشي صحیح شو اوس ګوره دې ایکویشن له زه څه ورکوم په آر سکویر کې ولا ضرب ورکوم او په آر سکویر باندې به تقسیم هم کوم صحیح ده لکه مثال په طور زه 2 له ضرب ورکم په 2 کې او تقسیم یې هم کم په 2 نو 2 کټ واپس دې دغه کټو راځي که نه نو هېڅ فرق په دې ایکویشن باندې به ونه غورځېږي که آر سکویر ورسره زه یو پیره ضرب کم او تقسیم یې هم کم نو زه وبه کړو پای سکویر آر ور ټي سکویر دا دواړه ضرب کې دي ضرب به زه ورکم په څه کې په آر سکویر کې او تقسیم به هم کم په آر سکویر باندې صحیح شو آر سکویر کټ کېږي واپس ترې نه دغه ایکویشن راځي هېڅ فرق نه غورځېږي خو داسې چل به زه وکړم چې اوس په 4m پای سکویر آر دا دی او آر سکویر دا دی نو دا به آر کیوب شي او ټي سکویر به شي ډیوایډ بای ټي سکویر به شي صحیح شو او پاتې څه دي آر او آر سکویر خو ضرب وخوړو دا خو لړل ټي سکویر دا هم دننه راغی باقي څه پاتې شو موږ سره یو آر سکویر پاتې شو دا لاندې دی 1 ور آر سکویر دا موږ سره پاتې شو که نه دا ما دلته ولیکو صحیح ده اوس تاسو وګورئ آر کیوب ډیوایډ بای ټي سکویر دا موږ د څه برابر اخیستی دی د 1 ور کې نو اف په موږ سره برابر شي د 4m پای سکویر 1 ور کې هغه ویلیو مې پټ کړه صحیح ده او 1 ور آر سکویر صحیح شو اوس که تاسو وګورئ دا پور څه شی دی دا یو کانسټنټ ان څه ده که نه دا ابجیکټ دی د دې ماس دی نو ماس هم موږ ته پته ده چې همیشه کانسټنټ وي پای ده نو پای هم موږ ته پته ده چې کانسټنټ ټرم دی که نه 3.14 ویلیو یې ده چې سکویر یې کړي نو بیا هم کانسټنټ ده 1 ور کې دا هم کانسټنټ ټرم دی که نه دا هم یو کانسټنټ ټرم دی نو دا ټول ټرمز چې دا څه دي دا کانسټنټ شو نو اف په موږ سره برابر شي د کانسټنټ کې او ضرب 1 ور آر سکویر صحیح شو موږ ته پته ده چې کله موږ پروپورشنلیټي کانسټنټ ختمو موږ یو کانسټنټ لګو پروپورشنل نه چې کله موږ ختمو نو یو کانسټنټ لګو دلته موږ کانسټنټ لګولې دا موږ داسې لیکي شو چې اف او د دې کې په ځای او دا ایکول په ځای موږ داسې یو نښه ولګو او 1 ور آر سکویر شي نو دا موږ سره څه راغی دا موږ سره راغی چې فورس انورسلی پروپورشنل دی چاته آر سکویر ته صحیح شو نو دا و موږ سره پروف صحیح شو
سره دا پروف شوه چې فورس از انورسلی پروپورشنل ټو آر سکویر